Shalom sho namista shale lamda ulida pyachi baran razi razi zabasar to rayama munki chituan razi razi zabasar to rayama talim tere muashire bunyadi haq de او د تعلیم نه بغیر یو معاشره هم ترقی نشي کولای. زمون خوږ ملک د مخصوص حالات تیرې دو سره په عام خلکو کې یو بیداری ضرور پیدا شوه چې عام خلق د تعلیم طرف ته مایل شو. اوس هر ماشوم د خنخ تعلیم حاصلولو کوشش کوي. په دې لړ کې د لیلونۍ په نجی تعلیمي اداره کې د تقسیم انعامات په موقع د تعلیم په اړه په مختلفو موضوع بحث وشو. په دې بحث کې د ماشومانو سره وکیلانو او پروفیسرانو هم برخه واخیسته. د تقریب مشر میلمه حق نواز خان ایډوکیټ وینا وه چې تعلیم په مورنۍ ژبه کې پکار دی، خو د ماشومانو وینا وه چې په سرکاري ادارو کې د استادانو کمی سره د ماشومانو وخت خرابیږي او هم په دې وجه عام خلق خپل بچي نجی تعلیمي ادارو کې داخلولو کوشش کوي او حکومت نه ګیله هم وکړه. زمونږ په دې غرونو زمونږ په علاقو کې ډېر ټیلنټ دی، حکومت موږ ته د دې توجه نه راکوي او هغو له پکار دی چې موږ له توجه راکړي او دا تعلیم زمونږ بنیادي حق دی. حکومت زمونږ طرف ته هیڅ توجه نه راکوي او دوی له پکار ده چې زمونږ تعلیم طرف ته توجه ورکړي او په دې غرونو کې هم موږ ته سکولونه راکړي او دا زمونږ بنیادي حق دی او زمونږ ټول سبق په موږ باندې زمونږ والدین وایي. په دې تقریب کې په ښه کارکردګۍ ماشومانو کې انعامات تقسیم شول. موجوده صوبایي حکومت چې په تعلیم کې د ایمرجنسۍ خبرې کوي، نو بیا ولې خلک خپل بچي په نجی تعلیمي ادارو کې داخلوي؟ وجه یې دا ده چې د حکومت دعوی صرف تر کاغذونو پورې محدود وي. خالد خان، خیبر نیوز، لیلونۍ، ضلع شانګله.